بسم الله الرحمن الرحیم. زه مولانا جامع محمد زلی پریس سیکرټري جمعیت علما اسلام جنون وزیرستان واڼه دا یو اپیل او گزارش کما د میز د ټول ضلع ساؤت وزیرستان او سره د شمالی وزیرستان او ډیر اسمیر خان لکی بنو ټانک وغیرہ ملحقہ علاقے دے کارکنون نا او دے ٹول عوام نا دا اپیلو درخواست کما چھ سات نومبر بندے حضرت مولانا قائد جمعیت قائد ملت اسلامیہ چھ واڼه ترودریمی یدغے استقبال تا چھ دے پا مکمل انداز بندروشی دغا دے مرکزی قیادت وہاں رچی انشاء اللہ صوبائی قیادت و رچی آئی پاٹا قیادت وہاں رچی لہذا دغٹول نا خصوصاً دے جنوب وزیرستان وانا سب ڈویژن دے عوام نا یو ٹول نا یہ مدعا اپیل دے چھ دے دے دغے تا مخکے دعوت و چلے پھر سرا پا سات نومبر بندے دے ټول کاروبار معطل کو ایوار دې چټي وکړو دا جلسه تا روشي پر سره د میز د جنوب وزیرستان واڼه چې څوره صحافي برادری دو دغه نامو درخواست دی چې دی په نمر نه بعد دی په هر یو موقع باندې دی دغه په تشهیري مو پروګرام کې دی تیره تیره تاون دې سره وکړو د سوشل میډیا د میز چې څوره ورکر دی دغه نه درخواست دی چھ پنن بعد دے سات نومبر پرے دے تیرہ تیرہ تاؤن دے میسا رہو کو او لپاک دا دا پروگرام پشت طریقہ ہو کو چھ مولانا سے واڼه ترسی دا سرزمین و دیلستان بندے چھ دا پشت انداز بندے استقبال وشی